اوكي استاذ ساروي خو دې په ما لال نه کو او زه ګورم دا کاڼې ما نه پوهې څنګه صحیح زه دله دا اوس څنګه دوکه کوم ګوره ورته راځه کنه خدای دې خوار کا یو خو زما لیټونه کار نه کوي او یو ته راته ور په اوږه واچولې دا پړې هسې سست سست دي را روان دي را سره چاته په غر دې ور نه ولم زه بچی کاڼیا الاله دې خو په ما ونه کا اوس ته ګوره زه تا سره کمه ګوټه کوم پوره ژوند به یاد ساتې یو استاد سی صاحب دی بریانی ته بیا د ماما خل راي قسم دي زل خو دي وجنه ما ماړه وجنه مجنه پرې دا استاد مبارک شه غوي دی واج دا څو کې واغ فاتیا وای دا نه ماندا دا څه دا وګور دا جاپاني میډ ان جاپان بر لاندې ورته وګوره اله کدا خو ما داسې خر خر کار ماړه ستا یو سترګه کار نه کیله غور سره ورته وګوره دا نه خولې دانه تا کله په پاکستان کې دا نه خولې دانه لیدل دا لکه ما تاسو دوی مولا زه را خوشکنه پوره خبره وره کنه زدر ته ما استدانه خوګه وخه ستار اور چې خوخ نشو پیسې واپس اله که ما واغشت زناله ما یاره څه خو را کنه میډ ان جاپان دی کنه میډ ان پاکستان نه واړی کنه جاپانی شي اوس جاپانی اله که په دې څه کومه ځان نه واغشت کنه ډیر ګران نه دی ګوره ګوان به مار چکو او دا پاسه به څه پیسې خیر اختر نه پس راکي اختر نه پس او خیر د اختر دی تیر شي بیا راکي مړه دا ما تاسې خر خر کاری ته دا بل سترګه د کلو کا فوکس کا بالکل صحیح دا نه دا مړه سینه چې دوکه مې کی مړه غل نه بس غل او کو استاد راز ته در باندې خدا نه خرسو لا لا خو به مې خوښ شي کنه چې خوښ نه شو واپس زمان بیا به را نه اخلي پازې مو اره از دا واله زه او پسو دی بس اتیا دا شو پېښوي یو لک بور پسې بر را کې الا کدا خو څړې ری زیاتې وي مړه بچي سدې زړه کیږي هغه ورته پرې راو تازه رکی راته ما خو ما ته واقعي داسې خر خر ښکاري خو زه راځه لالا به مې خوشحاله شي قوانه دې ولا وژنه ما لالا به مې ډېر خوشحاله شي غوري خان پسته غوښه ده پسته خدای دې بې خو پاته څه کوې په سترګو ړوند دي ستا مزه بېخي کار نه کوي یا لالا نو چې ما ته نه ښکاري دا زما غلطي ده نو خو سترګو علاج ځان نه وکړه که نه نو ته یې رانه وکړه ورور مې کړې او دا دې سره اوښتې دي دا مې له لالا اغه کساب نو ها اغه توري ها یرا لالا د څه خپل ساروی را لراکو کنه خو خوګه خوخه دو بچا په دوغه اخلي اغه زمون ساروی دي سکو لالا ستا دا نه دی خوخ دا می مارچ کو کنه اغه بل دي سکو دا دی کنه دا نه دی اغه غوایو دا خو دل خر در کړي دی دا خر دی نو دا خر نه دی دا سري سم څه کار کوي لالا زما غوي غوي پر تو په ولا خپل خوښه لا سم زرا ولا چې په دې نه